پتا
mis chata school nji da te mis khura du da nu khal de ki mar galai dai che dai pa pala khura bne muda rawi dai pa pala khura bne muda rawi dai pa pala khura bne tayai che ta tik na ye se tik yo dai da de mu pori da dangali dai da de mu banun mra kawi dai da de mu banun mra kawi pala khura bno mo ka sada ko makhono me pa takrai pat karai pa makhono me takrai racha walai zojan na shakrai kasam du da jago ka ha biave ka ha o che sada da khwashavi aga da oku mis da ga de da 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 jang ta de iza jang ta mis pa dali na ka kadi di ja de tu se tu ne dira shukriya da ka ho o umid la ra Chidane na ti mizar, Arif ta meko. Da de tu se kule ni de tu. Pakreni. Shenek. Arif wazir pa khul shahadat bande de Pakistan riyasat ta verkale se tol umar ye pa khala mubaraza o pa khala nazriya bande de riyasat sara jang kadai wo de riyasat de pal sai mukhalifat ye kadai wo ko adam e tashaddud ye kadai wo malgar ye riyasat pahar ke sam harbash nakam sho jaleta nai wo chawlo dazina ko wakral har kism har bae budag de khilaf istemal kara malgariye aur riyasat na kaam sho de ha da per riyasat majboor sho sharif ki shahid ko malgariye de arif shahadat da da de arif de nazriye fat hado malgariye inqilab aayega شہادات خبر رہولیے دو دم را پہ خوان در ریاست دا ریاست دا خبرہ دے خپل عمل نسا پہ تکرا چھتا قطر مکلائی دا پرین مسکتان نوان سانن پرا دے حکومت وچ اروا کیا دا ندی ملی چھ مثال میش دے قتل دے شاہ دے میش غندنہ کی دا دے کرے قتلوں دے جتے انسان ایسے کور نشتا میش بے میش مبارزہ ای میش مبارزا ای ده کرائی کتلون دیتا چه سیک پایسا ورکوی سیک چی پک ورکوی سیک واسلا ورکوی سیک جغیری دی میش جانگی غصر دا ملگریه میش تا اخپل منزلی ملیم دا اخپل مرامیتا ملیم دا دا جلینا وقتل دا اوال چا کول تشدود یا وقتل دا شهادتینا وقتل و ایس با دای میش دیارو بیدی چه دای خدا شهادت بنده دای میش ده خپل مرام نه پوتک کوای شي که شي پوتک کوای ملګری میش د سپیوا مادا سره کی چې میش د سپه ده خپل عزم او ده خپل مبارزه ده غاشه برقراره تو کی سره کدای هر سره تشدد کو کدای هر سره ملګری شاید کوي ملګری منظور به در خبر سره کو نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا دا ملګری خپل ملګری می دیم شي څه کتر دی څه کې مخ شي خپل ملګری مخ شي خپل ملګری دا ملګری مخ شي ویډیو کې Arif wazir vine pratidhi o pabal taraf kunde de Punjab de governor de pashode khazri rudri mi cha pashode manav kavi man pai watara kunde de dagi khure de polin ki vine chudi pabal taraf kunde de dagi khure dushman pale pashe manav kavi de azalla نظر دے پرا دا غد میر دشمن پد شوی دای و تر وسا پرم دشمن دای پے وہ حالات سے دے نہ پریز دی تے غلائی سے نہ ہمڑا وی دے تے چ مخالفت کے ہمڑا وی دے او تے چ دئی سکھ ہا فرض سے نہ پورا کر سکے تے سو سکھ بیا تے پریز دی دے ہمڑا وی دا تے پے وہ سر سے نہ پریز دی پشتانے لیار دے تا پاشا کے دا مرگ دے غیرت پر یا سکھ استائی کدا تے دئی سکھ پر یا سکھ استائی इसके पीछे वर्दी है इसके पीछे वर्दी है ملګریه د خپل خوره بوندې په دغه وطن د چکیم جنگ شری دی چکیم مرګینا شری دی دغه د پند کوله یکه والی اردو ا دې توس رچا کول دی ا دې توس په ذریعہ بوت کیږي توس کا خپل خوره سره مینا لارستای توس کا خپل ځانینا پیغندستای توس کا خپل وطن پیغندستای توس دې خپل خوره د خپل وطن د عزت د پورا د تقدس د پورا رچک شستای دګي زالمانو دګي جابرانو تسوات منجو منجو تکنسل کوله وړ خوند منجو تکنسل کوله دادا پېښه ور خوند منجو تکنسل کوله دادا اورګزې ایجنسی د کورم د خیبر د وزیرستان داسې نور چې کومه تر کوټه پر پښتانه پراته دي په چې پوسټونه یې د دوی خوند منجو تکنسل کوله دغه خلکو هغه خوند منجو خوند منجو شمیر کړل او دایګي په ننګ راوتل اے پښتون کمستانه تاسو کو دا د پچا چې ایګي سره څوک څه دا ولاړ دي سلفي صدا نو نو دلتا یا زره شیا درته وایما دا ظالم دا جابر دا زمون په مرګونو باندې قاتل خو بچو شي خو فاتح نشي جوړېدلی دا د ځان سره ولي کې چې نشي په کولای په دا د ډېرې خای وکړلې دا غرونه دا وطنونه دا پښتنو دي ډېر زورور راغلي دي مونږ کمزوري شمارولو ځان یې طاقتور شمارولو نن د وزیرستان په غرونه کې نن د فاټو پښتونخوا په غرونه کې همدا کمزوري پښتانه اوسېږي اته ځان ته زورور مېږي ان نشته دی دا سره سبا ته هم نه وي دا خلک په خپله خاوره موجود وي ټول پښتون کام تا دا خبره کو تعریف وزیر جنازه به پوان شهم کی دي مونږ به خپل کام تا یو فاینل خبره کو یو خبره کو تر دو یو فیصله کول دي یو عزم کول دي یو وعده کول دي سما سره نه د بل سره نه د دغه خپل خاوره سره چې په دې خاوره باندې دا د به وسه مرګره مونږ منو کوي او کنه یې منو او کنه یې
منو بیا هر هغه سړی چې دې خاوره ته جنگ راوړي یا چې څوک جنگ راوړي د هغه ملګرتیا کوي آپ په خپله خاوره پرېږدئ که نه پرېږدو دغه دپاره چې قرباني راځي هغه قرباني ته تیار یې که نه دا تیاری څه ده صرف یو فکري آوازونه ورکوې دا به هم په ده باندې د ده د دغې ځای نه په شاتک ذریعه جوړېږي ملګرو خبره ورتوم نه رلنډوم یې د جنازې وخت هم پوره کېږي او موږ په خپل منځ کې په داسې حالات کې سره راغلي یو چې یو په یو ځای بل په بل ځای دلته سره راټول یو موږ به یو خبره یو مشوره په خپل منځ کې سره کوو بیا به دا خپل ننګیالي کام ته دا کام د ننګه نه دی هسې د ظالم او د جابر دا سوچ تېر شوی دی ای دا منو په دې خاوره د ظلم او جبر چې څومره هم شکلونه دي ایسایی مایی فوجه مونگ ده پیشندو دا طول ستا شکلونه دی دا طول ستا خلق دی دا طول ستا جوڑ کردی دی دا طول تربیت تا ور کردی دی دیگه ترینگونه تا کردی دی هر شای تا کردی دی دلتا خبر هم دارا ورنگا چو گوٹ طالبان دی افران چیدی پرانکی دلو ویشتو گوٹ طالبان نا پس دی خاورا بانده هر وصلوال گروپ دیگی ریاستی دارو پیداوار دی په کوم شکل چې چېرې درومي موږ خپل دښمن پېژنو دهشتګر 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 دلته چې څومره هم ولسونه راغلي دي صرف جنازه نه یو پیغام به هم ځان سره وړو دا پیغام د خپلې خاورې دی عارف وینا چا پټای نه وځنې نیولی عارف خپل په کور شه څوک میسي پرسته نه و عارف ته څوک په چکپوس نه شول ورچګېدلی د کام او د دېږي کام وطن خلکو سره دا لوبه روانه وه دی په دېږې سر باندې شهادت کړی دی د کام خرفا وکړه د کام د هغو خلکو سره ودرېږي چې کوم څوک په دې کام باندې هر شي ته تیاری موږ بیا هم د خپلې خاورې سره وعده کوو چې تر څو هم په موږ شه سا وي څو هم موږ ژوندي وو ستا د خاورې د دغې خپل وطن تقدس باندې قسم کړو د ده په عزت قسم کړو چې څوک هم د پښتونخوا وطن عزت ته په کږو سترګو ګوري موږ هم نه برداشت کوو موږ په ډاګه او په سره ورځ باندې مخالفت کوو لاره یې نیسو دا زموږ د خپلې خاورې سره وده وه زموږ خاوره چې آباده وي زموږ کام به آباد وي عارف وزیر کله هم بخونکی نه دی نه زمونږ تېر شو دا بخونکي دي زمونږ دا دومره لچک دا لچک نه دی دا زمونږ زور شایي دنیا ته چې څومره زور دی یو سپرینګ چې څومره هم ته لاندې دوزی بوزي زور ته کوې آخر چې کله زور ور ختم شي هغه نه پس چې څومره تا زور ورکړی وي دومره په زور در پسې راپاسي ته خپل کوششونه وکړه دغه سپرینګ ته چې څومره لاندې بوزې ته څومره زور ورکوې دومره زور ورکا هم په ایګ نه هم په ډبل زور ته پتا په سر اپاسي په ولاد دغه خاورې سره چې چا هم خیانت کړی دی چا هم غداری کړی دا چا هم په دغه خاورا زمونږ پښتانه ورونه قتل کړی دی دا مو وعده ده د خپلې خاورې سره چې یو به هم نه معاف کوو کله یې نه معاف کوو دا مو د کام د وعده ده نوره خبره به بیا هم کام ته په مشترکه په مشوره سره موږ ځو تر هغې پورې اوس جنازه ده په جنازه کې په صفونه په ترتیب به دروئ چې څومره هم د ترتیب مظاهره وشي څومره جنازه ده منظور وکړي Thank you.
انشالله کدو سفینا برابر کی انشالله تو جنازه وشی کدا تر دی بھی جنازه ډیر مشکل ادو دیر دلش په څرشې ته ادریس د خلک په څرشې نشته تاریخ د خلک ګوله په څرشې وسته جنازه کی چې سفینا برابر کیسته ملګری او مشره دوله په څرشې جنازه دل تاکا وی لښ په څرشې ښتای الله هی ملګری اخ دے سفینا برابر کیسته سفینا دہشت گرد دہشت گرد نعرہ اکبر نعرہ اکبر نعرہ
Я тебя шуткар дихай!